بې هم خره غلاس ګولالي ماشومان را سره په خبرونه کې چې شایسته مقاله او د مور او پلار 파ړه باندې درته مقاله او مطلب هم وڑاندې کو ته خونګه 파ړه باندې معنی نه کوم هم کوخدا کوم بیلابل کډرونه ګولالي ماشومان په خبرونه کې ولر ترسوخ پرون لا شایسته ګولوري نشي پره نه نه خپلونه کرا سره ډاکټر سیف فزر الرحمن نزیه سره سره پر نه نه خپلونه کې د خپل درون ملمت خړغلاس وي ولادي کې چې شایسته ګولورین سهار به پیل کړي وي نن په تلسیمیه باندې غږی کو چې تلسیمیه ستو وای یادونه موم دادا چې څوک په تلسیمیه باندې اغه نارو غان چې پدال سیمه باندې اخته دي الله دوته روغ او صحت ورکی کپ کورونه کیدې کپ شپخانو کیدې خپل درون معلومات خره غلا سې ډاکټر صاحب محترم ستوري مرشي په خیر راغلی خبرونه ته هر کله راشه الله دوکه چې یو شایسته سهار بم پیل کړې مننه ال کوزه صاحب جندیو سې ستا سدم سار په خیری او ستا سې تلویزیون له طریقې د جوندون سهارانه خبرونه ټول لیدونکو ته سلامونه کوي د هلو راندې کوم خدای دی چې دوی دې خوشحالي ډک سار پهل کړې و سی کوره بعد حله ما بعد لره ابن خوشاله اوسه چې براغلی وي وي د خستاب همیش بهار نه همیش بهار کې سالو روند څنګه روان دي شکر الحمدلله ژوند روان ده او اوس خوري همیش بهار پیساب سیزن د هوا پکې خده هوا ښه شوی ده نو شکر درته خو علما بعد مکه می هم یادونه په خبرونه وکړل چې افاتونې مشکلات د دې وطن نه دي لدی ویل کڅنګ چې 13 ورځ په هرات و ولایت کې زلزلہ شو او زموږ هم پیغام هم د تاجرانو ورنتا اخرې بنسټونه چې دوی د وطنوالو سره په سختو شرایطو کې برسته کې بیت همکاري په هر برخې کې موږ تاسو همکاري ولرو او هغه چا چې برسته کړی دی کاغذ موږ تاسو لوقاړي دی, دی او کتلاندي او نور تاجران دي مننه ترې کوله چې یا باد او خوشاله ولري او افاتونو مشکلات دلري وي ډاکټر صاحب لکه څنګه چې موږ ډېره ګولالي ما شومان ملمانکو د تلسیمیا ناروغان خپل د تلسیمیا څه شاید د پرده باندي بليتون کو ته د مپو هی خاطر باندي سو ګټوري خبره شریک کئ او تلسیمیا د دیونی یو غیر منځمه جينېټیکي شینه روغې ده چې دیونی سره کولایا د په غیر طبي شکل یا غیر منځم شکل باندې جوړيږي هغه د د وینې د سرکوریاو او کومه دند چې دا په صحیح شکل نتر سره کیږي نو امه غېلت کیږي د انسان وجود کې تلسیمی ناروغي را مست کیږي د نناروغي چې د پدبختانه په افغانستان واشې ودونو کې ډیره ده او رس تر بل ډیریږي نو زکېلتم دا چې په افغانستان کې دغه ناروغي ته د سیحاسته توجه نه شوې او دا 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 <applause> بل ویلته د دا چې ما مخکمه یادوري وکړه چې دا یو جینیټیکي ناروغي ده نو مور او پلار ناوله تپات کیږي په افغانستان کې د منګر شي ګورو د خپل منځونو کې د ودونه د لوی لا ملله چې دی لوجي دغه ناروغي ورستر بل زیاتېږي او غته داوي او د تشخيص لپاره امکانات هم دومره نشته ده او نو ورته وزارت سیتاما دومره توجه کیدغه ناروغي تبه بختنه پمدی لوې اعلانل شي د ناروغي ولر څوکول پکار دی پټول کې څه باید توشي د دله لپاره پلومړی کیامه په هواي بيدامه په هاي اور توشي خلګوتا په ټلویزیون کې د میډیا لاره په په تعليمی درو کې د د تلسی میا د مخني ویل لپاره کم یو التون دي لاملون دي چې دا غي نه باید اغه والدین لري و شي او کملتونه چې مخکې ل چ یو مشوم پداکی دی غي نه مخکې چې کوم تستونه ضروري باید دا تستونه وکي نو دا یو لامل ده ښه لاره امه په هویدا امه په هویدا باید او شي تر د دم پورې به سه وړاندې شته چې وساله تل سیمه ناروغان چې سال په دنه ناروغي باندې اخته دي تداوی لپاره څه لازم څه ا لرمه ګا دلته په کابل کې دغه تل سیمه ما شومان چې د صحه تافل کې دل ترازی او دل تغه وینه دته په مديس هغه کې تاته تفل کې تیریږي او په ننګرهار کې مونږ یو مستقيله تلاسيمي سنټر لرو چې ملي تجارتي قررحمن هډوال هغه جوړ کړی دا او موږ سپورټ کوي یو خیریه بنسټ په شکل باندې چې دا پنینګرار کې پنینګرار کې خاص نه مشريخي کې د تلاسيمي مشومان سره ډیر او لوی مرسته وشوله زکالت چې د مشومان زی ډیر په سہولت کې هغه اولیا ضرورتونه چې یا وینه چې دا د ورتال څ ډیر خپو منظم شکل باندې تر سره کیږي مخکلي دینه پننګرار کی په ټول افغانستان کې داس مشخص د تلسیمیه سنټر نشته دا نو نو بیا په دې لس شپږ نویم کال کې داس سنټر د ملي تجارتي قرهمان حډوال لوري جوړ شو نو امګا سپورټ کې ثروسه پوری د دې ماشومان خدمت کوي خو په کم شکل چې د تلسیمیه bait خدمت شي کار وشورتا په شکل باندې ټول افغانستان کې تر سپورونه نه شي چکمه زرو ته نه دي تلسیمیا تاسو ته په ډیر ناروغان هم رازيد تلسیمیا تاسو یو خطراره ته هم وایده 700 ډیر زیات زوري تلسیمیا ناروغي چې کله د تلسیمیا ماشومان منغو ګورو د دغه لیدلم یو درد لري سړی او ته ډیر زیات خفکیږي او زه په دې باندې وایلم چې دغه ماشومان خدمت کوم نو د ډیر واقعیت زکه د ما شمن بدبختانه یو خوچید تلسم ما شمن او منډیر زه هیندې دی ډیر خيار دي نو دې زیاتره په دې باندې پويږي چې زما عمر چې دا د لسکلو نه یا 15 لسکلو نه یا په دې باندې پويږي چې د لوژون نشم کوله زیاتره وخت د دفتر ترې شي ډیر داسې نو امیدي دا یا خپل فامیلونو ته وی مورو بلار ته چې فرد مثال ده خب جوندن پات کېګه نو دغه زیاتره وخت ده ده دی دا خپل نو امیدي هميش زوروي په دې باندې پويږي چې په افغانستان کې د تلاسيमिया عمر چې دا کم ده په نور نړي کې چې مونږ کتلی دي د تلاسيमिया ماشومان او تلاسيमिया عمر 50 سکول نو 50 سکول نو په دغه په افغانستان کې بد بختانه د تلاسيमिया ماشومان عمر د ټول سوشل کول نه دی کم ناروغاني چې غي پاتشي پاتش. کچرتک خو خوشی دا ملي تاجران د څه جوړ کله کوم تاسو ګورو چې وادي شي د چين سالا د سرتاند ناروغان لپاره د تلسیمیه د ناروغان لپاره به یو څه پکې جوړ شي هلهشته هلهشته دا او اوس وخت کې زین تاجرانو وعده کړي وا چې د سرتان او د تلسیمیه بشک به کار کوو دی برخه ته خدمت کوو نو اوس اوس وخت کې لګ لګ هله پیدا شوه دی ا ان شاء الله زمونګم هدف دا ده چې په دغه برخه کې کار وکم سنټر چې پننګرار کې دا د انټرنیشنل تلاسیمیا فاونډیشن سره منګا کو سب تو راجستره کو او بل نور کوم سہولتونه چې د کومه دوايان چې مونږ پننګرار سنټر کې د مرجعون ته هدیه کو لري کو <laughs> ډاکټر صاحب دا ریکه او څوک په خاص توګه ټول <سؤال> زو انا تم پیغام په شکل <سؤال> باندې څو ویل ورته واړې چې هغه ګولالي ما شوماله کس څنګه چې په ما شومانه باندې کور خلې دي خپېږي مور پلار خو به هم سره خپل غځه وت خپل حل زلي ور سره کې کچیر ته وینې ته ضرورت کیږي څکه ول په کار زموږ استادو په خاص توګه وظیفه څه ده د مسلمانو ته افغان څوب کې د سندرغ سر تلسی مې ناروغي د 11 سې ناروغي ده چې د د دې اغه دوي په هر صورت اغه په پیسو اخیستل کې خوينه په پیسو نه اخیستل کېږي ځکه دا یو انساني منبې ده کدا مونږ او تاسو ځوانان دغه ناروغان ته وینې ورنکو دغه ناروغانو سره کومک کوونکو نو د دې ژوند امکان نه لري همدارنګه مونږ او تاسو وینې ده چې د دې اغه د ځوان د زیاترهولو یو موقع او چانس دی ته نو د ټولو ځوانانو امیده اله ده د خوښش د چې دغه ماشومان سره همیش کومکو کی او د توینه هدیه کی دیوینه د ورک لري ډیر ګټه ده ډیر ګټه نو زیاتره په با پیند شپه کلامه کذبه تزینو تعلیمي دارو ته تل نه مم په هاوي کو نو زیاتره ځوانان باقېدل وینه ورکو لدارې دلبه خوروست ورستو ورست اوس چې ګورم اوس ځوانانه سې چې خپلادم منګه سانټر ترازی او وای چې منګه دغه ماشومان ته وينه ورکو په دې برخه کې د ځوانان نووس منګه ډیر زیات راځي او زکه دې په خپل راځي وينه ورکی او د نورو ځوانانو هم دا هله د چره شي او دغه ماشومان ته وينه ورکی زکه الله جل جلولو... جلاله ا قرآن کریم کې فرمای بسم الله الرحمن الرحیم ومن احیا فکن ما احیانا سجميعا تاسو د یو انسان ژوند کوم مشغول لودم رثواب لري چې بس تعالی مخلوقات ژوند مشغول لو نو دی کې هم ثواب ده او هم چې د دي یو انسان ژوند غولل کیږي مخه بیا دا ونه وکرمه وډو کې ګل هو تک سه په حمله ځان سره مل وکړ چې په تلسیمیه باندې ناروغي باندې اخته ولادت او صحت هم ورکی خو باور وکړه ما وتر ډیر زیاتی برکی هم کړی وی خود دې د خبرو مخکې تاسو خبره وکړه چې د انسان د فکر نه ډیر لوري خبره کوي دا سی فکر داسې خبره کوي ته په چ ما سره یو فلسف یو ډاکټر یو ماستر سره په دې خبرونه کې ناس دي جالب جالب خبري د خلینا بدې خبري راوځي چې تاسو جواب ورته تا نه لري او هر خبره کې ډیر درد دردوي علاوه ټولو ته صحت ورکی کور مابات ډاکټر صاحب چې براغلي خبرونه ته خبرونه مولا شایستا ګولوري نکړه په اخر کې پیغام چې پیغام لري په اخر کې بیا و دا پیغام دا چې ځوانانو ته چې دغه Uh, ما شومان لاس نیويو کی دغه توینه ور کی دغه خدمات کی او خاصتا د دولت نمیدا هیله ده uh, چې په دې برخه تلسی م ما شومان ته ډیر کارو کی ځکه په افغانستان کې بدبختانه د نور نړي او د نور د منګه ک uh, پاکستان او ګور ويا ایران او یا د خوشا هیوادونو ګور دي کی ډیر کار شوی تلسی م ما شومان ته خو په افغانستان کې بدبختانه نو له دولته څخه مداخله ده چې uh, تلسی م ما شومان ته اساسي uh, سان درونه جوړ کی په افغانستان کې په هیر ولایت کې او دغه د تداوی له خطر امکانات برابر کی نو زموږ د هیله امید ده ډیر زیات مننه کورابات نازي سیف چې براخلي خپرون توخ پرونه ملشه ګولور نکړه کورابات ډیر زیات مننه قدر من دردن کو ډاکټر سیف الرحمن نازي سیف برا سرا خپرونه کې چې د تلسیمیه پاړه باندې د لیدونکو سره څو غټوري علمي خبري شریکې کړې من نه ترې کوې لیدونکو لاندې شاندمه تاسو د امينه باد خپرونه مهروي موږ سره په شپ خبرونه کې حساسه نظرونه تاسو ستونزې هم راخلو